دا زمون کی طرف تھا چکم کس ولڑ لے درایاز عرف دراز دے دا سر کی لواغر اسی دل کے دے دا چکم دے دا ایسا و دا چرس کاروبار کو دا دا کور دا غرب لمنہ کی واقعہ دے او دا غزین با چکم دا منشیات و عادیان دی او با منشیات و لطلاو استعمالول بای دا دا خلاف دا منشیات و دری مقدمی یو مقدمہ 324 353 او یو مقدمہ 419 420 پدی کے دے پیو پرون چکم دے دے خود بخود سلینڈر شو او زارے پولیس تا حوالہ کا او دا اعادہ اکڑا چے آئندہ دا پارا بزا دا مکرو دندہ نکوما بلکہ آزاد شد جیل نہ ہو پمانت رہو تو یا بری شو خوش دا جیل نہ بار شو نو دم لواز کڑے رہے چکم منشیات پروش تھی بقایا ناغب دے منگتا پگوت خی او دے بہ ہر قسمہ منگ سرا امداد کولو تا تیار شوے دے او تو بتائب شے دے او داغے نہ بعد دے ہوئی چې زبر سالور میاشتې تبلیغ لم زما نو دام غټه د خوشحالۍ خبره ده دی گز طرف ته چې ولاړ لې دا نور ولی خان عرف نورې ملنګ ولې امین خان دام د سر کې لواغر اوسیدونکي دی دی د منشیاتو آیس وغیرہ کاروبار بده کاو دی مخکې یو پیرا مګ نیولی او د دنه برآمدګیم شوی وه آگے کہ دے بیا پہ ضمانت شو بیا دد خلاف شکایت ہو پولیس نہ دے چکم دے پسو پیش کے دو بیا یو کیس کی دے مفرور آگے کہ دے بیوی ہو کو وہ دیوم چکم دے دا اللہ نہ ارے دلے دے او دے دا اسٹا میرا وڑ لے او پدے کہ دا حلفیہ بیان لکھ لے رے چند دا پارا وزد مکرو دندہ نہ کوما نزد دوڑ تا مبارکی ور کوما او بیا چې کوم دی دا الله پاک نه دا امید لرمه چې دوبه بیا دا نمونه مکرو دنده نه کوي او که څه شکایت میلاو شو نو بیا به د دوی سره انتہائی سختی کیږي او په هغه سختۍ کې لکه دو ته پته ده چې بیا څه کیږي نو لہذا دا د خوشحالۍ خبره ده او د الله نه امید دی چې بیا به دوی په دې مکرو دنده کې ځان نه ملوث کوي بلکې زموږ سر به شانه به شانه د نورو خلاف جدوجہد کوي. والسلام.